سار منز ډیر قیمتي دی سار وخت. علماء وی د سار وخت دا قیامت صغرا دی, وړوکی قیامت دی. د قیامت په ورځ باندې به د چا خس ورلی وي, د چا به داغې نه کمزور, د چا داغې نه کمزور, څوک به پیاده رواني, څوک به په خړپوس رواني. سار وخت چا دنیا کې ښه تجارت کړی, کمو فکر کړی, زبردست موټر کې ناستی, چا داغې نه کم کړی, داغې نه کمزور موټر, داغینه کمزور موټر, چې اسی وخت تیر کړی پیاده رواني. نو سار وخت دا د قیامت نمونه ده. داسې که چا په د آخرت په امور کې ښه خواري وکړه, د قیامت په ورځ به ښایسته سورلي, او چې کمزورې خواري وکړه او مخسې به سورلي کمی. شاہ صاحب لیکلی شاہ ولی اللہ صاحب وی دا سار وقت برکتی وقت دے, او وی برکت بے کم زینہ معلوم آوائی, وی برکت دا معلومی دلو زیدہ دے. میگی کال کی یو بچے روڑی خورمشتا, او سپی چدا شپگ میاشت پس لنگی گی او ډیر بچی روڑی خو رما نلری, دس پی و رما نشتا, خود میگو د پسون و رمشتا. وی دا ولی وی پسون و میگو که دا کار ده, چو طول شپی وی دیوی خود سار وقت کی ویخی, نو دا برکت دا وقت لانده کرده ده. او سپیو کی دا کار دے چو ٹول سپویخ وی خو سار کی وی دی, نو دا برکت وقت ری نلار دے. زمانگا استاز و زمانہ کی هم زوانان دا سار وقت ری نتلے, تلمر خطو پوری وی دی, نو دا زوانی برکتیم نئی, دا خوشالی برکتیم نئی, دا کاروبار برکتیم نئی. دنیا علا انسان تا فیدہ رسائی چکلے دا اللہ سر تعلق برقرار ہے. علماء دا سلوک او دا تصوف وائی دا سار منز دا فرض تقدیری دے, دا رسول اللہ مبارک عدد داو چی سار منز بے اوکا بیا با کینا سیدو تلمر خطلو پورے بیا بے دو رکاتا منزوک. نو سار وقت ډیر قیمتی دے, دی قیمتی وقت کی دا اللہ تعالی شکر ادا کول پکان دی. نو زکا دا سار منظر آگئے. ماس پخین وقتم ډیر عجیبہ دے, لمر رانا پورا کمال ترسید لی او خپل گرمائشی پورا کڑی, دا سی وقت پا ٹولا شپا و رس کی نشتا. نو پا دی ناشنا و قیمتی وقت کی دا اللہ تعالیٰ شکر ادا کول پکار دی. نو زکا دا ماس پخین وقت را ہے. مازیگر وقتم عجیبہ دے, المر رانا کم کڑی, دشپی مقدمہ شروع ہوئی, دا وقتم ډیر عجیبہ دے, دشپی ملائک اگر آرسیدلی کرام ان کاتبین, او دا ورزی اگر تللو کی, دی قیمتی وقت کیم دا اللہ تعالی شکر ادا کول پکار دی. نو زکا دا مازیگر وقت راگے. ما خام وقت دام ډیر عجیبہ دے, دشپی دا ورزی رانا پا تلووی او دشپی تیارا پا را تلووی, نیم رانا و نیم تیارا, دا سی وقت پشپا ورز کی نشتا. نو دا دی شکر پکار دے. نو زکا دا ما خام منز را گئے. ما خستان منز وقت دام دیر عجیبہ دے, اسمان خپل حسن را اخکار کرے, پورا ستور اخکار رائی,
او تیار کمال تر رسیدلې. داسې وخت پښ په ورس کې نشتا. نو د دې شکر پکار دی. نو زکه د ما خستن وخت کې الله تعالی مونږ فرض ک. نهم نمبر خبره سار کې دو رکعات دي، ماسبخین کې سلور رکعات دي، مازیګر کې سلور دي، ماخام کې دری، ماخستن کې و رکعات دری ویتر سلور رکعات فرض، باقی خو سنت دي. دا تقسیم ولې راغی؟ دی تقسیم کې څه حکمت ده؟ شاہ سیبوئی دا دی تقسیم حکمت دا دے. سار کی سڑے دا خوب نرا پورتشی طبیعت ډیر برابر نہیں، عبادت تے ډیر طبیعت نہیں برابر. اللہ تعالی وربانی مختصر دو رکا تراوس چی خوب درزی طبیعت دے ندے برابر، نزد دو رکا تا منزک ماسبخین کې او مازیګر کې د انسان طبیعت برابري، خوشاله ګرځېدلې، نو ډیر عبادت کولې شي، نو سلو رکعات راغله. ماخام کې ډوډۍ خوړلې، ډوډۍ چې سړی وخوري بیا عبادت په بوج کېږي، سړی بیا ښه عبادت نشي کولای. کم عبادت چې په لګ کې کیږي هغه بیا په مړه نه کیږي. تو آلود زکا فوج ته وی وی جنگ دا جالوت ته بزو خوب بن چکو، او کچا و چکل بیا برا سر نزی، ډیر و چکل او درې سو دیر لس پاتش انور ورتوی لا تو قتلنا اليوم بجالوت وجنوده، من د جنگ طاقت نه لرو د جالوت او د لخکر سره. سړی چډیر ډوډۍ خوري روزه کې هم که فکر کړي منګ او تاسو روزه ماتي کې خواري ډیر وکو، نبي تراوت او ختم ته مزړ نه کیږي. قاری صاحب توا یسو سی پاره بوي هغه وی پینزو ير دو دو وایا کنه داغه وجه دادا چې ډوډۍ موډه رخړلې. کډوړی کمکو د عبادت آسان ای، الله تعالی دا سه مهربان ده. وای ما خام کې د ډوړی خوړل ده سلو رکعات بدر ته بوچی، نو زدری رکعات منځک ما خستان کې بیا ډوړی هضم ده. سړی ګرځیدلې زمنګ علما وای اذا تغزیت فنم و اذا تعشیت فامشی 40 خطوه ولو علا شوکن. سار چې ډوډۍ اخري بیا خیر د کېود کېږي، او چې ما خستان ډوډۍ اخري بیا به مزل کې ک ازغیم وینو سلویخ قدمه بزی، نو ما خام ډوډۍ نه پس مزل پکاري، نو طبیعت سړی برابري، نو رکاتونه سلور شو دا سړی باندې بوج نه پیدا کوي. لسم نمبر خبره سار منز اول چا کړه، ماسبخین منز اول چا کړه، او مازیګر، ماخام، ماخستن. دیکې مختلف اقوال زمونږ علما وای شپږ اقوال نه پکې اوړي، خو زه به تاسو ته غيو ویم. سار منز د ټولو نه مخکې آدم علی السلام کړه، دو رکعت کړي دي او د سار په وخت کې کړي دي. دو رکعت ولی کړي دي او د سار وخت کې ولی کړي دي. آدم علی السلام د جنت نه د شپې را کوښو هندستان کې سرندی ورته وای، اوس ورته سرینګر وای، دلته را کوښو ده، او بیا د دې نه سلویخ حجونه کړي دي پیادا. نو د شپې را کوشم، نو چې هغه وخت کې خو دنیا کې څوک نه و، خالی وا. د انسان طبیعت دا دی که سمرم بهادری او سمرم شجاع او پالوانی
خو یواز زی کی خداری گی. نو آدم علیہ السلام چرا کش او تپ تیاروا ایس سوک نو یواز آدم علیہ السلام نو زرکی ڈار را گئے شپے پا تکلیف تیر اکڑا کل چی سبا راو خطا او رانا شوڑی خوشحالش وی یا اللہ دو احسان دی را بانی اکڑا یو دی دا شپی دا حوادثو نا محفوظ کرم او دویم دی دا سبا رانا را بانی پا خیر را وستا نو اللہ تعالیٰ تے دو رکات شکرانا منزک دا آدم علیہ السلام دا دو رکاتا شکرانا منزو دا دا رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم پا امت بانی اللہ فرض کو دا غن منوا چا اللہ تعالیٰ منتر آواغست ماسپخین سلو رکاتا ابراہیم علیہ السلام کنی سو کوئی داود علیہ السلام کنی ابراہیم علیہ السلام ماسپخین منز سلو رکاتا ولی کنی او پا دی وقت کی ولی کنی نو دی جواب دا دے چه ماسپخین دی وقت کی ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام روان کو اللہ دی منگو تاسو حرمین تبوزی منا تا چورس ہی دائی آل تا یو جماعت تے مسجد خیف ورتوائیں اغین چه مخ کشائی بیادا سی او ناو غندی رازی دا دو غرونو میز کن آل تا او دا سی سپین غندی منارا جوڑا کڑی دا وڑا دا غزی او کلی چه اسماعیل علیہ السلام بوت زبحا کوی اگدا واقعہ دا او اللہ تعالی اسماعیل علیہ السلام بچ کن او دا جنت نا پسر آگئے دا ابراہیم علیہ السلام سلو رکات شکرانا منزک یا اللہ پا ما دی سلو رحسانا اکڑا یو دی راتا بچے بچ کن درم دا جنت نا پسر آگئے درم زما دا خوب صحیح تصدیق شا سلورم ترازی شوی دا دی سلور و نعمتونو دا شکر دا پارے دا ماسبخین سلور رکات منزو کا دا ابراہیم علیہ السلام دا سلور رکات منز اللہ پاک دا رسول اللہ مبارک پا امت بان فرض کا مازیگر سلور رکاتا دا یونس علیہ السلام کڑی دی سلور رکات اولی کڑی او مازیگر کی ولی کڑی دا زکا چی یونس علیہ السلام کل چی دریاب رو غرزا و مئید خیٹی نروت دا مازیگر وقتوں دا اللہ تعالی شکر یادا که یا اللہ ز خود سلور و تیارو نوس نجات را تراک یو دا دریاب تیارو یو دا مئید خیٹی تیارو دریم دا مئے بل مئی خوڑ لیو سلورم دا شپی تیارو سلورو تیارو نا دی نجات راکو نو سلور کاتا منزیو کو شکرانا دا یونس علیہ السلام دا سلور کاتا شکرانا منز اللہ تعالیٰ دا رسول اللہ مبارک پا امت فرض کر ما خام دری رکاتا دا عیسیٰ علیہ السلام کری دی ما خام وقت کی کری دی زکا یہودو عیسیٰ علیہ السلام شہید کاؤ کل کلے اور پس راوات لیو عیسیٰ علیہ السلام ترین یو کوٹا کے پٹ شو جبریل علیہ السلام را گئے مخ کی کوٹو کی ام کا فکر کرے پا دے بام کی بسورے ہو دادا کڑکیو رواج نو پا دے بام سوری بانے جبریل علیہ السلام مرتر آ گئے عیسیٰ علیہ السلام تے او فرمائل چے اللہ تعالیٰ دے پورتا کئیں دوے مسمان تا دلتا عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ تعالیٰ شکر ادا کر او درے رکاتا منجو کر یا اللہ ما سر دے دری احسان او کر یو دی عیسائیانو ما تا خودے ویل دو دی نفی دے اکڑا
دویم زما مور مریم علیہ السلام ته خدای وې د دې نفی دی وکړه او دریم د خپل الوهیت ثابت کو. نو دا درې رکعت شکرانه مز د عیسی علیہ السلام الله د رسول الله مبارک په امت باندې فرض ک. ما خوستن سلو رکعتا موسی علیہ السلام کړي, سو کو یعقوب علیہ السلام کړي. موسی علیہ السلام ولی کړي؟ موسی علیہ السلام د مدین ناراضی مصر تا ډیر غیرتی وو, د ورځې بیبی ور سره وا, د ورځې به د قافلې سره راته, د شپې به د قافلې نه جدا, لار ته غلطه شوا او بیبی مبارکه په اولاد باندې مریضه وا. وی کته د یو ونینا اور راخیجی بی بی تیویدل تکینا دی اور تا بلارسم دا خور خوچا بلکڑ دے نو لار بمراتاو خائیں اوستا اولاد بچے پیدا کیگی دی وقتی خزو تاو دا اور ضرورتی دا گرمائش نو تا تا با اورم راوڑا کل چه لار اغا اور نو ادا اللہ تعالی دا تجلیات و اثرو الله پاک ور سره خبر یو کړي ډېر خوشاله شو. خدای سلور غمونه درانه لری کړو. یو غم ور سره د بیبیو, دویم غم د هارون علی السلام, دریم غم د ځان ور سره او چې فرعون را تسونه وای, او سلورم الله زیره ورکو چې فرعون با زحلا کوم او تا ته نجات درکوم. سلو رکعت شکرانه منجو کا الله د موسی علیہ السلام سلو رکعت شکرانه منز د رسول الله مبارک په امت باندې دا فرض کا. نو زک دا یو یو منز الله تعالی دا سیمپل را جمع کړي او موږ او تاسو ته را کړي دي. دا د الله تعالی یو عظیم احسان او د الله تعالی عظیم فضل دی باندې به اکتفا وکو ان شاء الله. نور خبرې با بیا په نور جمعو کې کاو. د مسلمان شان دا ده چې د دین د مسایلو نه خبر شي, او بیا خاص کر منځ دا زمونږ او استادو پیشه ده, زمونږ او د مسلمان علامه ده چې دې کې ځان خم ماهر کو چې غربیان رانه پختنه کوي چې بیا مونږ او تاسو خیسته جواب راځي. اللهم صل علی سیدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه سنت كوي.